دی سوشل میڈیا او د انګریزانو دی تقلید او د ډمانو دی تقلید زمنګ نه دینی آداب ور کړی دی. یعنی زب ورنه نو زما کمرې ته او ما سره به یو سر ګلاپی او هغه کې به دای او کې به دیسی دا ټول چلونه بهر د خلکو نه زده کړی دی. زمنګ په اسلام کې الحمدلله خپل آداب شته دغه ورځی لکه ګوره په حدیثونو کې دا راغلی دا ځان له مستقل زی ورځ بیان کوم ایو حدیثونه کې دا راغلی چې په دغه ورځ خزی له خواږه ورکول یا پی ورکول دا ثابت دی. خو موږ له پکار ده چې خپل د خپل شریعت مطالعه وکړو. الحمدلله زمونږ په دین کې چې د مینې محبت کم درس موږ ته راکړی شوی دا بل یو مذهب کې نشته. د دې بعضو دا خیال دی چې اسلام څه ته وایي، یعنی چې کله ورته ته وایي اسلام او دینداری د ده په ذهن کې د دینداری یو جدا نقشه ده چې دا یو دیندار څوک ته یو غصهناک سړی او بس درز او غپه وهل دي او تکفیر دی کافر دی او هغه بدعتي دی او هغه فاسق دی او دی خان دی نه او دی ګپ نه لګی او دی لوبې نه کوي او دی دسې نه کوي دی دسې دا د ده په ذهن کې دا تصور دی د اسلام او کیدی شي دته یو جاهل مولا دا تصور خولی. خو راشه الحمدلله زمونږ په دین کې ښه فسحه شتي پراختیا شتي. او ځکه رسول صلی الله علیه وسلم چې کله د اختر په ورځ هغه ماشومانانو خوشحالي کوله جومات کې نه ابوبکر صدیق رضی الله عنه ته غوسه شو وی رسول صلی الله علیه وسلم ناست دی او د هغه په جومات کې تاسو دا کار کوي. رسول صلی الله علیه وسلم ورته ابوبکر غلی شتي پریده چې د یهودو ته دا پته ولګي چې زمونږ په دین کې پراختیا شتي. پریده چې یهودو ته پته ولګي چې زمونږ په دین کې پراختیا شتي. زمونږ په دین کې د خوشحالۍ ورځې شتي. زمونږ په دین کې د خوشحالۍ موقع شتي. دین دي څه خو نه دی. نو بعضو دا مطلب دی چې زه به لازم د ډمانو نه چلی زده کوم یا به د انګریزانو نه زده کوم چې په څه طریقې سره خاوند د ښځې سره محبت کوي او ښځه د خاوند سره کوي. نه هېڅ ضرورت نشتي. الحمدلله موږ سره زمونږ شریعت شتي. خا او په دې زمونږ ایمان نه دی الیوم اکملت لکم دینکم الله وي نن ورځ ما ستاسو دین پوره کړو. نو چې پوره شو په دې پوره دین کې به دا مسله نه بیان شوي د ښځې او د خاوند د تعلقاتو بس به نه وي شوی شوی دی په کې. خو عیب په دین کې نه دی. عیب ما وتا کې دی چې ما وتا د هغې چېرته لټون نه دی کړی.